السلام علیکم دوستانو، ستړي مشي د یو پښتنه ډیره زیاته پوښتل کیږي، کم څوک چې وطن کې بن پاتې او دوی باندې شپږ میاشتې وخت پوره شوی دی یا پوره کیږي. که څه هم دغې په اړه ما درې څلور ویډیوګانې خپرې کړي دي، خو بیا هم په سلګونو پوښتنې م دغه باره کې راځي. هر یاد مشکل والا مسافر چې ګوري، کله یو ټراول ایجنسۍ ته ورځي، کله بلې ټراول ایجنسۍ ته ورځي، کله د یو نه پوښتنه کوي، کله د بل نه پوښتنه کوي، نو همدې له وجې ما دا ضروري وبلله تر څو درته دا ویډیو په تیاره کړمه. دغه سربیره په یاد ویډیو کې ځینې نور مهم مسایل هم شته، نو هیله لرم چې تر پایه پورې مې ملتیا وکړي. ښه، ځینې خبرې مارکیټ کې ډېرې عامې شوې دي د هغو کسانو باره کې کم چا باندې چې وطن کې شپږ میاشتې وخت پوره شوې دي. دوی ته ځینې ایجنسیانو ولا یا دوی پخپله نه پوهېږم خبرې به کم ځای نه اوري، خو دوی یوه خبره عامه کړې ده چې کم چا باندې وطن کې شپږ میاشتې وخت پوره شوې وي، هغه چې دولسمې نه هم تاریخ پورې یا دولسمه میاشت کې اماراتو ته رانشي، نو د دې کسانو ویزې به کینسل شي او بیا به اجازه ورنه کړی شي چې اماراتو ته بیرته راشي. دوستانو، یو خدای برکې زه درته ووایم چې دغو کسانو ته تر اوسه پورې هیڅ کم وخت مشخص شوی نه دی. کم څوک چې وایي چې دولسمه میاشت یا دولسمې نه هم تاریخ، دا خبرې واړه بې بنیاد دي. یادو کسانو لپاره هیڅ کم وخت مشخص شوی نه دی، خو زما مشوره څه ده؟ کم څوک وطن کې بند پاتې دي او دوی باندې شپږ میاشتې وخت پوره شوی دی یا پوره کېدونکی دی، څومره چې ژر کولی شي بیرته متحده عرب اماراتو ته ځنونه ورسي. ولې چې اماراتو قانون خو مونږ تاسو واړو ته پته ده چې بدلولی وخت نه اخلي، نو همدې په خاطر چې سبا لپاره امارات خپل قانون بدل نه کړي، نو څومره چې ژر کېږي کوشش وکړي چې متحده عرب اماراتو ته بیرته ځنونه ورسوي. کم چا چې ویزې ختم دي، یو په دې کې اکثره کسانو ویزې ایکسپایر شوي دي یا کینسل شوي دي، دا کسان خو بالکل نشي کوی چې اماراتو ته لاړ شي. خو ځینې کسانو فعالې ویزې دي، هغې ته هم اوس مهال کم معیار هوایي شرکت ټکټ نه ورکوي. کم چا چې ویزه ختم شوي وي، حال دا چې په سیستم کې هم فعالې، نو کم معیار هوایي شرکت ټکټ واخلئ. ولې چې زیات کسان یې راګرځولي دي، نو همدې په خاطر چې یو خو ټکټ قیمت بېخه ده زیات دی، نو چې داسې ونهشي چې هلته اجازه هم درنه کړي او ستاسو دا اووه اته سوه ډالر همداسې تللي وي. که څه هم اماراتو په قانون کې که کم چا ویزه فعاله وي، دوی کولی شي چې بیرته متحده عرب اماراتو ته لاړ شي، خو کامیر خوي شرکت دغه ریسک نه اخلي. ولې دوی یاریږي چې هسې نه دغه مسافر په ابوظبي به ایرپورټ کې راوپس شي، نو په یاد خوي شرکت باندې جریمه راځي. بیا همدې له وجې دوی یادو کسانو ته اجازه نه ورکوي. نور که چیرې دا کسان اماراتو غوښتې نه، نو د دوی ویزې به یا ایکسپایر کړي وي یا به کینسل کړي وي. دا چې د دوی ویزې فعالې دي، دا په دې معنی دی چې دوی کولی شي چې اماراتو ته بیرته لاړ شي. خو انتظار وکړئ، دا دوبۍ پروازو ته که دا چیرې شروع شول، پیل خلکو داسې ښکاري چې داسې ژر به شروع نه شي، خو امید بیا هم شته که چیرې شروع شول نو شاید په دې کې څه نه څه طریقه وشي. بل دغه د ویزیټ ویزو خبره هم را په یاده شوه، زیات ملګري ویزیټ ویزو پوښتنه کوي. دوستانو، اوس مهال افغانانو لپاره ویزیټ ویزې نه کېږي. په داخل د اماراتو کې که کوم څوک نوي کول غواړي، هغه کیدای شي، خو بهر د اماراتونه اوس مهال افغانانو لپاره ویزیټ ویزې نه کېږي. دغه د ویزو مخالفو یو مسله روانه ده. دغه برخه کې د تیرو نولس ورځو راهیسې زما پلټنې روانې دي، نو کلم چې زه یو نتیجې ته پورسېدم، بیا درته د یادو مخالفو مقولو په اړه معلومات خپروم. نور نو اله دي وکړي چې دا معلومات درته ګټور تمام شوي وي. که نوي سره راتلل، نو هغې لپاره تاسو احمد ټایمز تعقیبوئ. زه به کوشش کوم چې تاسو په وخت خبر کړم. نور ستاسو دعاګانو او سپورټ څخه زه د زړه له کومې مننه کوم. خاد او آباد اوسئ.